پا مظهر الاسلام دا انوارات دے باران نن ختم بخاری دے پارغیگی طالبان نن ختم بخاری دے پارغیگی طالبان پا مظهر الاسلام دا انوارات دے باران نن ختم بخاری دے پارغیگی طالبان نن ختم بخاری دے پارغیگی طالبان امیر مود کاروان د مولانا محمد نثارو گران زمیر احمد نیاز محمد طاهر خاکسارو امیر مود کاروان د مولانا محمد نثارو گران زمیر احمد نیاز محمد طاهر خاکسارو آبادی رب لرید دی کاروان دغا گلان نن ختم بخاری دے پارغیگی طالبان پا مظهر الاسلام دا انوارات دے باران نن ختم بخاری دے پارغیگی طالبان نن ختم بخاری دے پارغیگی طالبان مولانا حنزلہ یاسین او بل سلیمان شاہ دے گران عبداللہ ورسرا حسین بادشاہ دے مولانا حنزلہ یاسین او بل سلیمان شاہ دے گران عبداللہ ورسرا حسین بادشاہ دے سمرخ کلی خکاری دا ملگری پازلان نن ختم بخاری دے پارغیگی طالبان پا مظهر الاسلام دا انوارات دے باران نن ختم بخاری دے پارغیگی طالبان نن ختم بخاری دے پارغیگی طالبان مولانا مفتاح اللہ کڑی دے دیر زیت محنتنا هم اسد اللہ قاسم لری دیر عزتنا مولانا مفتاح اللہ کڑی دے دیر زیت محنتنا هم اسد الله قاسم لري دير عزتنا ذوق لرو بلال عبد الواحد او قیصر خان نن ختم بخاری دے پارغیگی طالبان پا مظهر الاسلام دا انوارات دے باران نن ختم بخاری دے پارغیگی طالبان نن ختم بخاری دے پارغیگی طالبان وایم تبریکی امداد حسین او خان بادشاہ تا بل اکبر علی سہیل احمد او سیف اللہ تا وایم تبریکی امداد حسین او خان بادشاہ تا بل اکبر علی سہیل احمد او سیف اللہ تا ډیر مو مبارک شهید نبی شوی وارثان نن ختم بخاری دے پارغیگی طالبان پا مظهر الاسلام دا انوارات دے باران نن ختم بخاری دے پارغیگی طالبان نن ختم بخاری دے پارغیگی طالبان کلا د دورہ حدیث مولانا سلطان زیبو ډیر دے قدر من وقار احمد و اسامہ حبیبو کلا د دورہ حدیث مولانا سلطان زیبو ډیر دے قدر من وقار احمد و اسامہ حبیبو کاری مزین پواد او خلیل الرحمن نن ختم بخاری دے پارغیگی طالبان پا مظهر الاسلام دا انوارات دے باران نن ختم بخاری دے پارغیگی طالبان نن ختم بخاری دے پارغیگی طالبان پسر د محمد حنیف اللہ دستار زلیگی او هم شفیع اللہ عبدالباسط خکل اخکاریگی پسر د محمد حنیف اللہ دستار زلیگی او هم شفیع اللہ عبدالباسط خکل اخکاریگی نظر مکڑی خدای زمن دا خکلی دوستان نن ختم بخاری دے پارغیگی طالبان پا مظهر الاسلام دا انوارات دے باران نن ختم بخاری دے پارغیگی طالبان نن ختم بخاری دے پارغیگی طالبان او سرتاج د طلباء د مولانا سرتاج الدینو بل لکا مشال محمد طیب دے حسینو
او سرتاج د طلباء د مولانا سرتاج الدینو بل لکا مشال محمد طیب د حسینو لوړ همت لرو عثمان احمد وقاص نعمان نن ختم بخاری د پارغیږي طالبان نن ختم بخاری د پارغیږي طالبان په مظهر الاسلام د انوارات د باران نن ختم بخاری د پارغیږي طالبان نن ختم بخاری د پارغیږي طالبان دغه شان رفیق جوهر علی حضرت عثمانو نن دوی پارغیږي پر د پزل د سبحانو دغه شان رفیق جوهر علی حضرت عثمانو نن دوی پارغیږي پر د پزل د سبحانو دغه شان رفیق جوهر علی حضرت عثمانو نن دوی پارغیږي پر د پزل د سبحانو ورسره د عبدالله طارق او محبوب الرحمن نن ختم بخاری د پارغیږي طالبان په مظهر الاسلام د انوارات د باران نن ختم بخاری د پارغیږي طالبان نن ختم بخاری د پارغیږي طالبان زلفی هیبتی لري بوګوي دی خوري یو رحمان الله بل مولانا سجاد علی زلفی هیبتی لري بوګوي دی خوري یو رحمان الله بل مولانا سجاد علی ګلان دي د ریحان صلاح الدین ضیاء الرحمن نن ختم بخاری د فارغیږي طالبان نن ختم بخاری د فارغیږي طالبان په مظهر الاسلام د انوارات د باران نن ختم بخاری د فارغیږي طالبان نن ختم بخاری د فارغیږي طالبان ذاکر عبدالعزیز کا مولانا شاهد علی دے هم عزیز الله عمر نوید گل دسپرلی دے ذاکر عبدالعزیز کا مولانا شاهد علی دے هم عزیز الله عمر نوید گل دسپرلی دے هر یو د تزئین و آرایش د دی بوستان نن ختم بخاری د فارغیږي طالبان په مظهر الاسلام د انوارات د باران نن ختم بخاری د فارغیږي طالبان نن ختم بخاری د فارغیږي طالبان گران صدیق الله اقبال حسین عبدالوکیل هر یو دوست بخاری مسلم سنن کړلو تکمیلو گران صدیق الله اقبال حسین عبدالوکیل هر یو دوست بخاری مسلم سنن کړلو تکمیلو رویدار عبد الله او ورسره عطاء الرحمن نن ختم بخاری د فارغیږي طالبان نن ختم بخاری د فارغیږي طالبان په مظهر الاسلام د انوارات د باران نن ختم بخاری د فارغیږي طالبان نن ختم بخاری د فارغیږي طالبان اکبر علی حیدر مولانا سمیع الرحمن د دې قافلې دواړه مضبوط دي صفایانو اکبر علی حیدر مولانا سمیع الرحمن د دې قافلې دواړه مضبوط دي صفایانو شکر د معراج هم د لدغه ګلستان نن ختم بخاری د فارغیږي طالبان نن ختم بخاری د فارغیږي طالبان په مظهر الاسلام د انوارات د باران نن ختم بخاری د فارغیږي طالبان نن ختم بخاری د فارغیږي طالبان